بيسي بامبر يابا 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 وعليكم السلام بابا سنگي بابا خي بابا كينا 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 مهرباني جي مهرباني وای کنه بابا سنگ درا په هوپلا پرنسپل سما دی میډیکل انسټیټیوټ ان کالج بار کډر ور دیلو ها مال ورګه چې ورشم خپل نو سیبه کې داخل کما نو نو سیبه کم دی هغه غلط دی کنه ورګه زور تاسو ته بابا تکین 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 مونږ ته आवाज کو کنه مهرباني جي مهرباني تو دی ګولا مونږ لاړ شه بابا غن وسيره ولاله سيد جي بچي شورما کا اوسه کې سجيرا مستو خانه ما کو کې نه دتال دا سکه شرمې دا ستنه وسيره او جي دا من وسيره جي بابا نه مې مسکول کنا ولا بچي ته کې نه کې بابا جي جي زه ما زمنګ دا اداره د سيد چي دي کې بغیر مونږ د ټيسته یو مشوم نه داخلو زه بابا کستا زغه کې نه زم یو د بوتونو په دیو کو په قابل نه داخل به او کې تي جو په بیر قابل ده بچي ستانو مې سيد لا دو الا بچي دا پلار دي سينوم دي يا بچي مکه کنا لکه نه مړه دا سکه شرمې مې بچي دا پلار دي سينوم دي پیډو وای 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 بابا دا نمونه دي په شرم ولي دي او دا دنه خسته نمونه دي لچاګ دي دا مون دي نه کوم شم دو انا دا کو دا ویږي مکه وا يا بچي مکه وا يا بچي مکه وا بابا زما کدی خو کنه زم یو دریته بوتونه په زم نورو کوم دریته کجی دا ډیر قابل دی صحیح ده صحیح ده بچی ایک دو الا بابا دل دان ورجی بچی ایک دو الا بابا دل دان ورجی ایک دو بچی وہ دل دان مان رکھی نہ جاو يا بابا دا سين وسيدي تين شارو هلا بابا دا نورجي انا دا نورجي موري زري لين دا دا نورجي اوخر اجار اوخر اجار واي بابا دير خابين وسيدي دي ما شاء الله پنچي اوخر ميجي ست اٹ كينو بابا يا خدای بابا دا نوسيدي دير خابين ديرو دير خابين ديرو دير خابين ديرو نو داسو بابا دا نو ورګه او کاوداس یا بابا بابا زمي ته تاسو نه وته خیر نور کومه سیدا او کی ته جوکه ولینو یا بچی کی نه کنه نو تاسو د نو کومه که بابا اخیری تاسو ته دا کوم بل بل تاسو ته نه کومه او کی ته جوکه ول سی ډی سی ډی مونږ رسیدو چې به ګان کنه زه یم به یا بچی کی نه یا بچی کی نه کی نه یا بچی کی نه بابا بس خير خير يا بابا خير خير بابا بابا زين بس اخيري تبوز بتزو كما سيدا اوكي تجي واي علي فو علي بسي لاور يا بابا واي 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 نو بيسي بامبر يا بابا يا بابا بابا اور کوټه دې اور کوټه دې کنه اور کوټه دې کنه بابا خیر دې تي سي زين سي يا خدایا وين سي اخر پن کا پرنسپل او دا کی خرق پرا کوي پرنسپل دې ما بابا جی ستاسو نو سي ډیر بنت خینا لایق دې زاد دې خپل کال سي دا زانه اخلم ما له پرنسپل سے زمنګ دې سپین بمبله کو خاطر وکړه یا بابا چې ستاسو دې سپین بمبله کو خاطر بغیر علی بس دې به واخلم ما سیدا اسپیشل اجازهت ته او تو دې ګل اجازهت ته سروه تو دې ګل بوزا دالانجه دې په بچي کینا تو دې دالانجه بوزا بوزا دې دینا دالانجه مارا پاسا بابا دې دراګه مار دې درخم کنه ها بابا نور وای ته څنګه یې خیر ته شکر دې بچي په سوختن دې تیری بابا ستاسو نه تعلیم دې زما پرنسپل سے
ایم بی بی میٹرک بار بار پیل ایم بی بی میٹرک بار بار پیل دادا څنګه تعلیم دی بابا نو بچی زم فوق کې خوبه دا تعلیمونه وز دانه وی نظامونه دي کنه خا بابا خا بابا بچی بس په ماشومه نه خاصه ته زور دم سیدا بابا ته کینې ته چوب بل راوړ کنه مهرباني جی خا دا بابا ور بابا ور نا شمشتو جی خا خا من بابا ته واسه من ته واسه السلام علیکم بابا بخیر بابا بخیر څنګه یې خیر خیر جی خیرونه دي کنه بابا کنه مهرباني جی مهرباني الله بابا څنګه دی بیا را پیښو کلا رااله پرنسپل سے مال خپل ماشوم حل خپلواله مج څنګه دی خا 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 خدي وکړ خدي وکړ بابا ته من صبر کا جواب کوم خجی خا خا اجازه ته ها ته ټیکولې اجازه ته تو دی ګولا د بابا غن وسیدا وازه کچرا شیاله کم نو سیدا لاټو نه دی لاټو تینه پیجنې لاټو تا چې دنیاي کټه او شهادت کټه مفي وسلام